دا خوبیا دومره غصه ده سه قیصه ده دا خو بیا دومره غصه ده سه قیصه ده جوړه بیا رانه خفه ده سه قیصه ده موده وشوه چې ناروغه دی خبرې موده وشوه چې ناروغه دی خبرې ستا نامه وظیفه ده سه قیصه ده ولی څه دې زړه ته راغله چېرته درومې ولی څه دې زړه ته راغله چېرته درومې پیره دا خو توره شپه ده څه قیصه ده ما ته ولې داسې ښکاري چې مین ما ته ولې داسې ښکاري چې مین اشنا بیا دې سترګه سره ده څه قیصه ده دواړه یو شانتی خراب وی چې دا ولی یار کته که هغه ده څه قیصه ده دواړه یو شانتی خراب وی چې دا ولی یار کته که هغه ده څه قیصه ده نه پایا نه داسې هیڅ خبره نشته نه پایا نه داسې هیڅ خبره نشته نو بیا ته یو نشه ده څه قیصه ده دا خو بیا دومره غصه ده څه قیصه ده جوړې بیا رانه خفه ده څه قیصه ده ظالمه یار په ما زړه اوسېزا مخې له ما راز چې نه دی وینم زما د زړه هغه زاړه زخمونه تازه شي ویني شي چې ودې وینم هغه چې خلک